نږدې دوه نیمې میاشتې مخکې د کوټ څخه د تښتول شوي ځوان غوث الله مړې تېر ورځ په کلی عبدالله کې مندل شوی دی. د پوسټ مارټم وروسته ډاکټرانو د غوث الله مړې وخپلو خپلوانو ته وسپاري. چا چې تېر ماښام په کوټ کې د وزیر اعلی د ودانیو مخ ته د احتجاج په توګه دغه مړې شی غوښتنه کوله چې په پیښه کې تورن کسان دي سمدلاسه ونیول شي. په دې ترڅ کې د بلوچستان د تجارو د اتحادیې د کوټ مرستیال مشر بدرالدین کاکړ و مشال ریډیو ته وویل چې د غوث الله خپلوانو د حکومت هره دروازه ورټکولې وه خو نا امیده پاتې شول. کریم آغا نومیږي، دغه بچی چې په 14 اګست په ورځ باندې اغوا شوی ول، تقریبا 2.5 میاشتې کېږي چې د نادره کول. د دې مابین کې ایف آی آر او کال سي وراتلو د پیسو دپاره دا تمام سلسله سیه ده. په دې مابین کې د ګورمنټ بېغوري ده چې خبره تر سره نه ورسوله، اور دا خلکو تاوان هم پرون دور کړی دی. نن دا د ډیډ باډي دغه برامه سیه ده، نو دا دغه ظلم خلاف دا ګرد تاجران دا ګرد سره یو ځای دي چې دا ظلم دا ظلم چې سو دی غندنه دی اوس، اور کم چې ظالمان په دې کې ملوث دي هغه تر کې پر کردار پورې ورسول. دغه مظاهره چاند د 4 ساعتو څخه د زیات وخت لپاره د وزیر اعلی د کور و مخته ناست وو، او ځینې بیا وټایرو ته هم ور اچولی وو. د دوی په وینا چې د غوکارانو له لورې د ایران او افغانستان څخه و دوی ته ټلیفون راتلی او 50 لک روپۍ تاوان یې هم ادا کړی وو، خو چې کله نور تاوان یې طلب کړی نو خپلوانه انکار ورته وکړي. په دې ترڅ کې د السادات ګوند چیرمن سید فکر اغا وایي چې د ولس د ځان او مال په تحفظ کې حکومت ناکام راغلی دی. نو موږ دا وایو چې وزیر اعلی صاحب تر اوسه خبرې دوی یوه خبره دا ده چې دا غمزده خاندان ته سوسیالي ورکه، او بل خبره از مر داده چې ته ودا خاندان ته دا ګارانټي ورک چې په دولس ګنټي کې دننه به کاتلان چې په ارزه کې موږ به گرفتار کو. دته یو خبره وسوله دا حقیقت چې د پاکستان د ایجنسی په خړو وبو کې ستنه نور کېږي. دا کاتلان چې ولاړو دا کاتلان پر کومه خوا باندې ولاړو. وروسته دا ومنه شل ګون سره تړاو لرونکي د بلوچستان د کښتو کروندې صوبایي وزیر زمرک خان څنګه د احتجاج وزای ته ورغلی، او د مظاهرچیانو یو پلاوی د وزیر اعلی ودانۍ ته بوتلی. چیرې چې د بلوچستان اعلی وزیر جام کمال خان و پلاوی ته تسلی ورکړه چې حکومت به د غوث الله په غوا او وژنه کې تورن کسان ډیر ژر ونیسي او د قانون لاندې به په سزا وګماري. وروسته مظاهرچیانو خپل احتجاج ختم کړی او مړی د غزای څخه راواخیستی.